چوب. قاعده دا کی یا کی عینی وزن فعل جمع و فعل مؤنث باشد در صفت بعد کسره گردد چون بیزن جمع بیضاء وحیکا در اسم واو شود وحیکا در اسم واو شود. بقاعده تین اسم تفضیل را حکم اسم دادند چون توبا و کوسا مؤنث اطیب و اکیسو. قاعده واو عین فعلولة مصدر یا شود چون کینونة. فایده صرفیان در تقریر این قاعده بسیار طویل کردند و اصل کینونه کیونونه بر آورده. با قاعده سید واو را یا کرده حذف کردند و تحقیق همون است که گفتیم. قاعده یا وزن افاعل و مفاعل و اشباه اگر معرب باللام یا مضاف باشد در حالت رفع و جر ساکن شود چون هذه الجواری و جواریکم و مررت بالجواری و جواریکم و در بلام و اضافت محذوف شود و تنوین با عین ملحق شود چون هذه جوار و مررت بجوار و در حالت نصب مطلقا مفتوح می آید چون رأیت الجواریه و رأیت جواریه. قاعده واو لام فعلا بالضم در اسم جامد یا شود و در صفت به حال خود ماند و اسم تفضیل حکم اسم جامد دارد چون دنیا و علیا. و یا لام فعلا بالفتح واو شود چون تقوا. اوله قاعده مو دي کې نن ولا سبق کې دا ویل چې ګوره کله د فعل وزن باندې یا روشي عین په زوی کې فعل وزن وي یا امده شیطه د فعل وزن مسر رسرای مؤنث وی غانا نصفت کې بو دا بیا کسرا ګرځي لکه بویزن اصل کې دا بیزن څه دا بویزن وو بویزن دا دی اوس فعل په وزن شو کنه دي چې تاسو یو غوري چې د عین په مقابله کې د بویزن فعل دي ته پر قاعده ده چې د شیطه زما بیا به زیر سره بداله کې لکه بویزن نه به جوړ شي بیزن دا دی جمع بیزا ده انده شیطه د حیکا ده حیکا حیکا نه جوړ شي صحیح ده. اسم تفضیل څه ده ایدی حکم د اسم په شان دی دا واو سره به بدلیږي لکه اوس طیبه وګورئ اصل کې دا توبه څه ده اصل کې طیبه او ایم بیا واو سره بدل کړله نو توبه ونه جوړ شو. کوسا اصل کې کوئی ساو د اکی سم ونست کنه ځکه ونه واو سره ای بدل شو کوسا ونه جوړ شولو. انده قاعده اوس خای یا کی عین وزن فعل جمع یا څه دی فعل وزن بندوي کنه او جمع کی ورکیوي سیدا جمع کی ورکی یمده شیطه و فعل فعلا ولی مؤنث باشد مؤنث وی در صفت په صفت کې بعد کسره گردد نداب بیا کسره ګرځي بعد ورسته کسره گردد کسره به ګرځي لکه حوی کنه حی کا جوړ شو د سیدا بیزن بیزن جوړ شو چون بیزن جمع بیزا دی بیزا جمع د بیزا من سپینه خزه حیکا دا حوی کنه جوړ شوی در اسم واو شوید که بیا واو روغل اسم کی کنه بیا نه چه جوړیږي نه یا روغل اسم کی پیش ایو سره بیس در اسم واو شد با قاعده 3 دریم نمبر قاعده څه ده مغه دی وجنه به واو سره بدلیږي موي سرونغونی سیده که اسم تفضیل را حکم اسم دادم د نش اسم تفضیل ده لکه څنګه اسم کې یا وی مخته پیشي واو سره بدلیږي یا کنه د شت اسم تفضیل کې به مو یا چې شکه واو سره بدلو لکه توبا کوسا د مؤنث اطیب واکیسو اطیب من پاک سړی د سړی کنه اکیسو من وخيار سړی توبا من صفو خزه کوسا من وخيار خزه نه دا جوړ شو د طیبه کویسانه قدا قاعده ختم شول مخته بل قاعده ده قاعده واو عین فعلوله مصدر یا شود
دوی څه هغه و د فعلولتن مصدر څه ده که د دې ولا عین په ځای کې راشي لکه فاع دې ځای کې د عین دویم ځای بنی که نه دې ځای کې که واو راغله ده شی ته و به یا سره بدل لکه دې مثال کینونتن ده اصل کې و کونونتن کو فاع وهم لیدلو عین سره راغللو اوس دغه واو مو یې سره بدل کړی نه جوړ شوی کینونتن دې کې وا پیدا ښایي چې ځنه صرفیون حضرتو دي کې دې کې خامخا اوږدې خبرې کړې هغه څنګه هغه د کینونتن اصل څه د کونونتن نه درو بسله بلکې هغه دی څه کی ونونتن د کی ونونتن بیا هغه د چال کړي چې سیدون ولا قاعده ور کې جری کړي دا څه دوت یا جمع شي د دوه به سره بدل کی یی به کې د نشي کنه ون کینونتن وجود شي بیا به وای ور کې خلاف قیاس حذف کو څه تخفیف رشي ځکه د کینونتن درون دی لګي کنه نه الکول بار یو یا ور کې لري کو د دې څه دوره وګدو خبر ته ضرورت نشته سیده خبره دا څه کینونتن اصل کې و کونونتن سیده او مې سره بدل کو نه جوړ شول کینونتن فائدہ اندی پیدا کې انده خبره کې صرفیان صرفی حضرات در تقریر این قاعده د مخکې ول کینونتن قاعده څه ده ایدی ول تقریر په وضاحت کې بسیار طویل کردند ډیر وګدواله کړه دا ورکی وګدی خبرې کړې دي و اصل کینونتن دی اصل کینونتن ول اصل غده سی خایس کی ونونتن ده بر اوردا اندا وزن راوړه د سیده رو بسله ده بیا بقاعده سیدن د سیدن ولا قاعده څه ده په اندی سره د کیونونتون شکړ د واویا کردا وویا کړي د غنه بعد یا کې نو تلی و به ور کې لاغونه شرط له تکلیف وکنه ډبلو نه حذف کردند یا ور کې حذف کړي ده هو تحقیق همون است تحقیق مغاده کې گفتیم سکم مده تکړه ده